لوبه د مینې بیا توده که راشه لوبه د مینې بیا توده که راشه په دې بېلتون مې خوا سړکه راشه داسې ورک نه یم چې موندې مې نه شي دا یو څو کلي را پرکه راشه چې ته راځې نو بانې لږې نه دي جوړه د ځان نه څه قیصه که راشه سلامونه ملګرو ستاسو ملګری نازر خان یم او دغه شعرونه د استاد ډاکټر خالق زیار صاحب وو راغلي یو سره د ګرانو ملګرو جاوید شاه درمان عامر بېقرار او انور خیال بنیري او عبدالله ظهیر کوواټ ته د عبدالله ظهیر رور د کور ودان وي چې هغه را سره د کلیوال خټک صاحب خواږه خواږه شعرونه به شریک کول او نن هغې سړي له کوواټ ته راغلي یو خوشبخته یو چې نن د هغوی تر څنګ ولاړ یو غوښتل مو چې د هغوی نه هم خواږه خواږه شعرونه ریکارډ کړو بیا د فیسبوک له لارې یا د یوټیوب له لارې له تاسو ملګرو سره شریک کړو نو راځئ چې په شریکه باندې کلیوال خټک صاحب واورو او د هغه د شعرونو نه خوندونه واخلو تکې تورې شپې دي ورور ټولې ډېوې مړې دي ورور تکې تورې شپې دي ورور ټولې ډېوې مړې دي ورور امن ممن نشته دا آسې کیسې دي ورور ډېر ښه دی او خلو باندې برغولي دي خلو باندې برغولي دي پښو کې زولنې دي ورور او څوک نشته چې سامې شي ډېرې خولې کږې دي ډېر ښه دی څوک نشته دی چې سمې شي ډېرې خولې کږې دي ډېر ښه دی او څرک د نندارې او دا وړاندې تماشې دي ورور نشته کلیوال خټک دا یې څو مصري دي ډېر ښه دی ډېر ښه دا یو پخوانی غزل دی پوره کېدای شي ما ته نه یاد هیر مې کړي سبا بېګا مې پېژني هیر مې کړي سبا بېګا مې پېژني نوم مې خوروي په چا مې پېژني هیر مې کړي سبا بېګا مې پېژني نوم مې خوروي په چا مې پېژني او بل پله ځي دې پله را وګرځي بل پله ځي دې پله را وګرځي شمه یم زه هوا مې پېژني ډېر ښه دی ډېر ښه دی دا بیا ووایه ډېر ښه شعر دی بل پله ځي دې پله را وګرځي شمه یم زه هوا مې پېژني او کاڼي مې د هغې غره ملګري دي کاڼي مې د هغې غره ملګري دي شګې د هغې صحرا مې پېژني ډېر ښه دی ډېر ښه دی او یو ته مې که نه پېژنې څه پروا یو ته مې که نه پېژنې څه پروا دا خو به منې دنیا مې پېژني او غږ چې په ما وکړي کلیوال یې شم چې په ما وکړي کلیوال یې شم نوم مې چې څوک واخلي بیا مې پېژني دلته یو کس ماته ځیر شوی دی داسې راته ښکاري دا یو شعر نه هېر شو څنګه دی دلته کې یو کس ماته ځیر شوی دی داسې راته ښکاري دا مې پېژني دلته کې یو کس ماته ځیر شوی دی دلته کې یو کس ماته ځیر شوی دی داسې راته ښکاري دا مې پېژني ډېر ښه دی یو بل غزل دی خلکو به شور کولو خلکو به غوغا کوله کیسه د شپې وه لیوني په سپین سبا کوله بره د غرونو په سرونو باندې ډول غږېده بره د غرونو په سرونو باندې ډول غږېده لاندې په سمه یو خټک ورته ګډا کوله ډېر ښه دی ډېر ښه دی ډېر ښه شعر دی په هغه شپه ډېر د اورونو په بالښت وده و په هغه شپه ډېر د اورونو په بالښت وده و په هغه ورځ هغوی د ظلم انتها کوله او داسې یو کس و چې په ګډو وډو نه پوهېده داسې یو کس و چې په ګډو وډو نه پوهېده سر یې قربان کړو خو خبره یې صفا کوله دا بیا ووایه چې دا شعر ډېر ښه شعر دی داسې یو کس و چې په ګډو وډو نه پوهېده سر یې قربان کړو خو خبره یې صفا کوله او ستاسې په ښار کې مې دا یوه خبره خوښه نه شوه ستاسو په ښار کې مې دا یوه خبره خوښه نه شوه په خوار غریب پورې به هر سړي خندا کوله ډېر ښه دی دا بیا ووایه ډېر ښه دی ستاسو په ښار کې مې دا یوه خبره خوښه نه شوه په خوار غریب پورې به هر سړي خندا کوله او بې د خوږو خوږو غزلو یې څه ونه موندل بې د خوږو خوږو غزلو یې څه ونه موندل د کلیوال خټک له کوره چې چا غلا کوله ډېر د الله پای شعر ډېر ښه دا بیا ووایه ډېر ښه شعر دی بې د خوږو خوږو غزلو یې څه ونه موندل د کلیوال خټک له کوره چې چا غلا کوله ډېر ښه دی سور دی او که تال لیونی شوی دی ستا په تندي خال لیونی شوی دی ستا په تندي خال لیونی شوی دی
خال پسې مې خیال لیونی شوی ډېر او ښه، ډېر غواړي دې د سرو سترګو نه سور ځواب غواړي دې د سرو سترګو نه سور ځواب خوله کې مې یو سوال لیونی شوی دی او یاره ستا خوږو خوږو خبرو ته یاره ستا خوږو خوږو خبرو ته سور دی او کتال لیونی شوی دی او سترګو ته جادو ایسارېدی نشي سترګو ته جادو ایسارېدی نشي دوی ته ټول بنګال لیونی شوی دی او لاړ شه را پیدا کا زنځیرونه اوس لاړ شه را پیدا کا زنځیرونه اوس بیا دې کلیوال لیونی شوی دی ډېر ښه دی ډېر ښه دی او بل تاسو غنه لږ ساعت چې پاتې شي د زخم جوړېدنې ته لږ ساعت چې پاتې شي د زخم جوړېدنې ته زړه ظالم مې وخېژوي بیا د کیکر ونې ته ډېر ښه دی ډېر ښه دی یاره لږ ساعت چې پاتې شي د زخم جوړېدنې ته زړه ظالم زړه ظالم مې وخېژوي بیا د کیکر ونې ته او څومره بختور شومه چې تا ته مې در وکتل څومره بختور شومه څومره بختور شومه چې تا ته مې در وکتل ستوري د اسمان مې ټول را پرېوتل لمنې ته څومره بختور شومه چې تا ته مې در وکتل ستوري د اسمان مې ټول را پرېوتل لمنې ته تل مو په دې ځمکه خپلې لارې جوړې کړي دي په دې ځمکه خپلې لارې جوړې کړي دي خپلې لارې جوړې کړي دي موږ کتلي نه دي د بریده د غاړې غنې ته ډېر ښه دی دا بیا ووایه ډېر ښه دی ډېر ښه دی نه دي د بریده د غاړې غنې ته تل مو په دې ځمکه خپلې لارې جوړې کړي دي موږ کتلي نه دي موږ کتلي نه دي د بریده د غاړې غنې ته لاس مو ګریوانه ته چې حالات واچولي لاس مو ګریوانه ته چې حالات واچولي وو څومره ډېر ملګري وو یو رانغې پښتنې ته ډېر ښه دی دا بیا ووایه ډېر ښه دی لاس مو ګریوانه ته چې حالات واچولي وو څومره ډېر ملګري وو یو رانغې پښتنې ته او نن سبا ګیله د کلیوال خټک نه مه کوئ نن سبا ګیله د کلیوال خټک نه مه کوئ زړه یې غریب نه کیږي اوس ورچګئ وطنې ته مخکې په کوم رنګ کې وم دا اوس زه په کوم رنګ یم مخکې په کوم رنګ کې وم دا اوس کوم رنګ یم زه په دې تصویر کې شهزاده وم اوس ملنګ یم او خلک د یو بل سره لګیا دي په جنګونو خلک د یو بل سره لګیا دي په جنګونو زه د خپل تندي د دیواله سره په جنګ یم او نوره مې که وپښتې د هر چا نه خوشحال یم نوره که مې وپښتې د هر چا نه خوشحال یم بس خو په دې یو موټي زړګي پورې مې تنګ یم نوم مې کلیوال خټک دی زړه مې مالګین غر دی نوم مې کلیوال خټک دی زړه مې مالګین غر دی او تل لکه شګلین کمر د باد په مخه ډنګ یم موسم راغی د ګورګورو ځا چې سر شو په چکرو لګېدلي په تندي د وختونو په ډبرو ته مې ستایه په ټپو کې زه دې ستایم په سندرو سره کښې بنو په غره کې ځان به موړ کړو په خبرو لیونتوب ته آفرین شه عقل تیل شه په کمرو ما دنیا ته ورکړه لته دا یم راغلم ستا په پته په همت کې څه حاصل دي کني زه په همت کې څه حاصل وو کني نه یم بې همته زه ډارېږم زه رپېږم د حالاتو له وحشته زه په څو یم دوی په څو دي ما خبر کله قیمته زه په څو یم دوی په څو دي ما خبر کله قیمته موسم راغی د ګورګورو سا چې سر شو په چکرو لګېدلي په تندیو د وختونو په ډبرو او سره وایو بو غزلې په ګلابو په څنځلې په اواز کې د بلبلې زه به جوړې کړم تا ته د مزریو نه چپلې سره کښېبونو په غره کې سره کښېبونو په تاړو چې شی ووایو مزلې بیا که خوب در باندې راغې سر مې کښېږده په څنګلې موسم راغی د ګورګورو ځا چې سر شو په چکرو لګېدلي په تندیو د وختونو په ډبرو